افغان تنکی ځوان پاکستانی غوره توپوهونکی کلین بورډ کړ. د انګلستان بلاس سیالۍ چې د جولای په میاشت کې پیل شوي دي، په جنوبي ګروپ کې د یک شنبې په ورځ د اګست په څلورمه نیټه درې واړو افغانانو لوبې وې. مجیب الرحمان د لوبډله میډل سکس له سمرسټ لوبډلې سره مخ شوه. په سمرسټ لوبډله کې د شلو ورځو لوبو لومړی نمبر توپوهونکی پاکستانی بابر اعظم اوپننګ ته راښکته شو. میډل سکس لوبډله په شلو ورونو کې د څلورو لوبغاړو په سوځېدو سره د ای بی ډویلرز د بهترینې توپوهنې په مرسته 215 منډې وکړې. ډویلرز پکې په 15 توپونو د 9 شپږیزو او 1 څلوریزو په ملتیا 83 سوځېدلې منډې وکړې. له ډویلرز سره لومډل مشر ډیوډ میلن 55 منډې شریکې کړې. د سمرسټ لوبډلې بابر اعظم او ټام برټن په ستر هیلې لوبغالي ته راښکته شول. خو افغان 18 کلن ځوان د سمرسټ لوبډلې د اوپننګ ستن ونړوله. هغه بابر اعظم په څلورو منډو کلین بورډ کړ. د بابر اعظم لپاره 1 توپ له خطره ډک و. بابر اعظم هڅه وکړه چې د افغان هوښیار توپ اچوونکي مجیب الرحمان توپ د ستر شاټ لپاره اوچت کړي، خو مجیب د هغه وکټ ولرزوله او وکټ بلزونه یې د وکټ ساتونکي لسونو ته ور ورسول. بابر اعظم په افسوس حالت کې له لوبغالي بهر شو. مجیب چې نوی توپ ځواب توپ چونه کوي، نو لوبډل مشر پر اعتماد وکړ او د ورستۍ اورونو لپاره د فشار په خاطر بالینګ ته راوغوښت. افغان ماهر توپ چونکي ورپسې اورونو کې د سمرسټ لوبډلې د لوبډل مشر ټام ایبل وکټ په کیچ سره وغورځول او سمرسټ لوبډله یې په چیسنګ کې له ناکامۍ سره مخ کړه. مجیب الرحمان په څلور اورونو کې 4 منډې ورکړې او د یو پاکستاني په ګډون یې 2 وکټې واخیستې. نورو لوبو کې راشد خان د شاعر لوبډلې پر وړاندې په 3 وکټو بریا خپله کړه او محمد نبی ساحل د لوبډلې بیا هم شاعر لوبډلې ته په 4 وکټو ماتې ورکړه. درې واړو افغانانو لوبډلې د جنوبي ګروپ د نمرو په جدول کې یو ځل بیا لومړی، دویم او دریم ځایونه خپل کړل. کینډ لوبډله د ساحل په شتون کې لومړی، سی سکس لوبډله د راشد خان په شتون کې دویم او میډل سکس لوبډله د مجیب په موجودیت کې دریمه درجه لري یا دریم نمبر دی.